گلاب دینا و گلاب دینا دی خوار عاشق نه مړه سلام علیکم خان ولی بیا ویری دی خان یو خوج ددی خلی نه چرته سم خبر نه روزی مړه خان تاسو چرته زی او لکور تا ورزم ددی تانی خیال ساته خانجی و خانجی سلک د زړو خزر پس اوازونه کې تا تمام دی ویل چې ما پس بغوري دروستونه چې نه وهی خانجی ما وی کنه ولی سی دی وی ما وی چې خدای پاک دې په خیر خیریت سره واپس دې تانی تراول و خلک به زر راضی ښه یره ګلاب دینه افسر زیمه او حکمونه راته تکي افسر کی خان خبر داله چې زه هم د افسر جهان خان زوی یم او کنه خان نه روم افسر دی او کنه خان په کومه محکمه کې افسر دی ولی درته ویم خان ماله اوایا کنه سقی سیکی خان زما پلار بی محکمی افسر دی بی محکمی افسر دی او کنه خان ولی د ګلابی له بیا څه غلطی شو خان ولی د خان ګمان دی را باندې شو نه رښتیا د ځان ګمان دی را باندې شو تاسو نوی خبره خو نه ده خان نوی خبره ده چې د ګلاب دین پلار زمانه و مو چې ته بسر دی خبره می غلط خان نه ده کړی زما پلار داسې چې دنګ سړی دی او ته داسې لکه چې تکې وندې کنه خان سړی وی نه خان زما په مطلب ته به خې پوی نه شوی خان به باندې خې پوی شو سماشوم نه دی یره ستاسو دی خلی تا دو دب نیشته مره خانه خانه ولی ستا پلارم افسر شسه دومره نصیب زمونگا چرته دی خانه دا زمان نصیب دیخه او راکه دیخوا یره ستا داخی بی محکمی افسر دا پلار پا پل سپا پوی نشم اصل که خان خبر داده کنه که اغا پیدایشی افسر پیدایشی افسر دی خانجی د ګلاب دین د پلار نوم افسر جهان دی خو د الیب نه بی نشی لیکلی تاته خو د ډیر ښه یې خان داسې ویلکه مړې د ګلاب دین پلار دی پکې هم افسر وي خانجی دا خو خپلو ماشومان ته یوسي اسې نه که ستاسو دیم په تڼه کې جوړ شي راکه زما قسم بل او حامد بپی خوشاله شي د تاریخ خیال ساته ډیره ښه ده خان ورزی جی السلام علیکم وعلیکم السلام علی بچو را جی اچھا تا سے لما دا سی خکولی کو کرو ردی اینا تو چی اینا جی اولا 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 دا سی خکولی خلوی بکا بیو غبچو دا زمانی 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 شزل می درد دیدی چه دوال یوش هستی سرولا رکم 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 چپ شکن یا خیلی سی ویسی تا زن از او جور کم مری دست او جور کم کینا راشم کلی بشب یا لخی راک اگه دو گونا دی بیا دست کینا بیا بری خو گونا می خوکی یوم لامی من ریز گرزوی شای بده کنی خیلی که دارو بیدی دیگه اصلا یا راشم اوی خدا راشم اوی خدا راشم سابقنا اموری نا وخت دی مینا وی دزل په نوکرای کې ډیر خیال ساته زویا او تنخواه پورا کوړه راوړې ښا ته بي غمه شمورې الا داسې دي زویا دا ما تاره پره ککوړې پخ کړې دي یو یو به ته خوري او ما به یادې مورې سبدي بیا بیا یادوم هم په یو مخه به یاد کم کنه و دا ټول ککوړې بخورم
زویات ډیر ورانی کنا استا زویم کنا دین وړاندې چې دا پیګمون لګیو باسي زبد د لارښمه اوزا اوزا شابه الله پامان مې دی خدای پامان زویا خدای پامان روانی کګولی ترکته ولی ولی مالې جوړې تا خو نه جوړې نه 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 زو ترکته دتی ویم نه نه اے چا دې خپل سر نه تا کوم چې دا اره بلانه بچو هاو کور ترواني خوري بتي بچي بلانه ترکته مالا ترکته اے یو دوا درې بابا او تانه چرته خکار شوی دی ټول کوډی د خاورو ډکه مړه بچی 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 او د خاورو ډکه کوډی اوم تو زه درنه لاړ مله پامان بچی بچی اے پامان ده ها ا ما مو ته بیا د مو ته دا خو دا څه پرتی ها زما یار په کور کې به سره سي چل کومنو بابا دسه د ماشومانو په شان د ټک ټک لا ګولې دي سټه کې لګي نه بزا خواشه مې نه خواګ نه خواګ نه سوار ځان نه کوم خواګ اوه د خواګ نه سوار نه پکې پاتو اوه خو هغه ماته بزا غره را بزا او خو خیا کنه دغه دې او هو تو خو خیا کنه مړه یار خو نو بزا وې دا مې نه راګلې مې نه دا خو خواګ کا کولې دي اوه بس مې نه راګلې چې دا کم دې ټکور دې کنه دا دې نصیب ماشا شابه دا مې نه دا یو سحر شابه وې تو خو لا کنه ما چې قاره دې لې دا سکه مړې بابا زه ته خبرې مخه شابه زه زه شابه خا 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 شابه دا هغه ما خا ما زه ما یاره دې کله نه کام دې زم پنو وې دا شابه زه سونه خيار دې کله کې غاخونه نشته نه ځان له چوری کولا الا تو پر کې چل کی والا وی وی الا وی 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 الا
پرکشا کے مینا خبر بلا بولے خیر شاہ بس سو چنو کے نا سے دا بادام و جازو نا دو ڈوب شوی دی سا دا گورا بابا دا دی درکی بل دی پورا 500 روپے 500 روپے او ساس کی بابا کی نشتا آو نو چه تاسو شپا ورزو بوتو وینو خود نو بابا دا نلکا خوش پک میشتو شو چو چرا تا شاوا پکی رازی پک میشتو را سو بل رازی دا خود رسیا و سا دا گولا دا 500 روپے خود سرکاری وادی کوب پک راز لے نہ بیا پتی سے زرم نہ خلاصے دے والا دا دل دے اختیار ہے بابا اختیار ہے سپ کوزے کے لیے سی وہ کوزے سی بھی پوری سارتا وہ کرنے کے فاروق صاحب پہلے الگ دے سب بارگاہ درا کر لے دے بس خیر رضی الگ تنے میں دے راشد علی کیوں سن پڑے چل اور دستے کی اور وہ کا بچے ایک دس بخے کا وہ تو کون دے خشا سب سرخ ملا ان شو خدا سپین میں روڑو پٹا پیدا بابا تکلیف ورکو پخار کی ککوڑی لگ دی سر گوریا نو خار با مغول والی نو تو ہو ار وقت تیرا پلاس سر وینزا خا بیبیو الا میں ناخ پا پل رام رو ککوڑی پسے ولی پا چوٹے را گی سر او دا جی پا پخا چوٹے را ولی گرم وی دا ولی سر تورا با اکڑی کہنا نو وی
لاله کمنه تو خدا زکارې لکه چې پخپل خپور आले ولی ستا پخپو براتلم سر ګوروتا مینا تا کم دا سکار کړو چې نو کرې نه پیوستي وای خدایا مونږ ته لا وعده کولو او تا دا پکې لا بلا نو به به څه چلو شو چې دا نو کرې نه وستما خر کې نور کارونه الګ خونی دي سر خوي خزي بلځه کې ولا دینه خروزګار بلوشي او دیکھو اے بي پاس ته آو میرا بچو تا شابه زه دا پیټه اوچا تا چزو بيبيو چر دزو تو ګور دي نياز بيني خورته دي پتا د مرګ چ پیټه رشوي او دې دېړو ته پوسو نکړلو موري اغه چې زنان بکنه خبر نه د وکیل لور ته ډېر وکالت مکو خو خبر دي د دې د پاسه مینا لا تخپل زوم غني خوراک نہ نو مینا بتا خپل سر نہ تو دا ماما تا پوس لتو تش لاس بتل او پروین خوری دا بیمار تا پوس لا تش لاس تل خو نہ کی گنا دا واخلا دا واخلا بابا دغس دی دا دا پر وشی ہے او خی ہتیا دا زو پوی نہ شوم بابا پروین خوری ما وے اسے نہ چلالا چرتا ہسپتال کی خپیو غزئی نو دا کفن کپڑا می ورتا روڑا او دا خوشبودار روپ دی پ جنازہ به ورتا واچ وای او دا دا سخت صابون وی ڈوب شما تاسو د زرنی پلان مرتا دا سترګی نی ولی دی و مو چتا وای دا لټ کو پلان کی نه نو دا دی دی غنچ شهر کفن شا دا درا کا بس نو خپکی گه نو بس بس ټیک دا وای خوره مونږ تاسو خپل غن لی کنا مونږ تاسو اس نیو بی یکلو اجازه بابا چیزو لا چیزو رضا رضا لگا مینا گیا زی زی خان کلا ولاری آو ویم اوزم ویم تین دکو نمو خوشا بوزم اوزم دروازا بندوا سخات سابونی را پسی را پا مخا کرده بی اکلا اگه نیاز بین خوری تا دیکتل در سخات غمیم در تا کرده ویم پده سابون دی پخپلو لام بی چی دا خیرن سٹی سا پاشی اسی ماوی کنه داجی دیکی دا مینام سیز دو نا کسور نشتا دیکی دا مینا اس کسور نشتا مینا اسی ستا پڑی را وریگی پا پلار دا اس کار نشتا بس بس خزی دا خبری با کور کو اوی غریگی لکه خوب می انتظار پستر گستر گو کی پیادی دراتلو سارملار پستر گستر گو کی عجیبا دا دوم را وخصو پتا پوس پختن لتیر یارا خونو اسم دوم را تاوان توخانو کو بابا بخیر آخی رازی لوشی پلوشی تا دورندار گو ده چا خر نمانی آو ری بابا آغی که خم منی او که نمانی خو تاغی تا پوس پتا سو بانی فرزو نکره داجی وی داوینی دا هرسی دا بی بی پا ما خوروشتل خواه؟ آو دا مینا پا دی خوشحالی نیشتا ایز امرانوانا غستا آدا اسپتال نی پا دیکو دیکو را بار کن بابا نن سبا دا نقد و زمانه دا اوار سره پا نقد لندین بانی خوشحالی گی یارا خو خونچا گولا در لکون رو پو خبر دی اکرا آو ری نو سپی بی وقت دی اکرا کنا نا دا دوم را صابونونو او پا دی کپڑا پوس مونگا سکو خرس بای کو یارا خو زویم چی دا هر سبا دا مینا و دل پارا سنبال کینو او دا بوته دا پا دی باندی با زدا مینا ناوی دا سر می زمرا کا نا نا ولی اوزو پی دا خپل سر نشم می زلی سر تا دا خپل دا بمبل بیختری کنا تا دا پر دا خڑی او بڑی دی خان نا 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 با با خپل کار کو زمانا دیخ تا ماچ لگه دیدا عمر دې لږ وخت وو ستا دې لاسونه خو ته آزاد شوې دي زما چې دا شیشه جام کما بیبي اسی یو تاسو نه کوم ها زما دې نه یو خته اوس پسې وینځه
نرش سر خوردیا یارا خو یو بل د پاس ای دا پکی لا بلا شل نشو شل منکا دالو بدر تک